Prende tu abuelo su cochale. Suono cochale. Suono cochale. Vero cochale. Warba dilakram da bacha pa bacha hai jwanduna. Kadam da bacha pa bacha hai janduna dil me khushi ki pawala da malang gai janduna dil me khushi ki pawala da malang gai janduna ta ki salamuna vetramat kitun ko ridun ko څنګه تاسو ته پته راځي زموږ د تنظیم همیشه همدغه کوشش چېرته په انسانیت باندې تکلیف چېرته انسانیت ته ضرورت دی موږ د خپل دفتر نه روان شو د خپل ځای نه روان شو کور ته ځان ورسو نن زما یو کوټې خورۍ چې حیران میږي ادې نه مخکې زموږ ویلچیر هم راوړو خو بیا راته پلار وویل چې دې لږه گزاره کړې ده اوس خو درې دې شي او ګرځېدې شي د باجوړ د سپورټس ډپارټمنټ والا چې کومې رابطې زموږ سره کړې وي هغې وویل چې ته ډېر ضرورت دی نو الحمدلله د سلام ساګر فاونډیشن د طرف نه وته موږ واکینګ فریم راوړو دغه واکینګ فریم چې په باجوړ کې پرایویټ باندې میلاوېدو خلک به اسلام آباد ته تلل خلکو به د لاهور نه راغوښتو له کراچۍ نه الحمدلله د سلام ساګر فاونډیشن د طرف نه موږ ته رالیږلي شوي دي او دغه خویندو ته د غرونو ته دغه خلکو ته موږ راوړو دا واکینګ فریم وته والا کومه کیمرامین ته بخواست ده چې لږ شاته شي او دا ټول راوالی هرا دا وکین پرم والا بده کله غونته ودرې که صاحب ولا پرم ته کولاو ملک دا وته څنګه فاونډیشن نو سوال کو دا وکین پرم با خلک تل د کراچونه به راوړل دا لاور نه به راوړل دا په جوړ کې نه ملاوي دل دا ته الحمدلله منګه هرا ته ورکو هرا بده کله غودرې کا اونې سره اونې اونې سره لګو او ودرې کا ودرې کې دا ورته وګورو ها هرا پرم ته والا شو خوشاله کنه سونه خوشاله سونه خوشاله ډیره خوشاله او پریم نه راوړو یو مله سیکل راوړې دي او هیرا بازی له بزه ګډه یې راوړو ما هیرا بازی له بزه ځمې یې راوړو ما هیرا بازی له بازار ته راوړو نور در سره راوړو نور دې په سار باندې هیرا په دې سار باندې شاغل راوړو نور دې څه به کار دې هیرا ځمې راوړو ګډه یې راوړو ګډه لو وکې ګډه یې اوریدونکو د ماشومې د خندا زما په خلدا پاره بونو باندې شاته میلاویږي د موسکا په کروڑاو چاته میلاویږي د نن ماته په یو واکینګ فریم میلاویږي ماته په یو ویلچیر میلاویږي چې په لږ راتګ باندې میلاویږي که ژوند کوئ د ژوند نه خونه لی په ژوند پوهېدل غواړئ د دې خلکو ته پوس وکئ د دې خلکو ملګرتیا راسه وکئ همدې خلکو ته راسه لږ لاړ شئ د دې خلکو د ژوند پوښتنه راسه وکئ د دې خلکو د ژوند حال راسه لږ وګورئ مړه هرا په کور کې پرته ده د هرا په ظلم د ارمان دی چې زه ګډۍ ولوبوم زخی کپڑے واغوندم زر خلکو شان په واکینګ پرم کې وګرځم زو ویل چیر ته شمه ز جون تیر کما خدا بک الله تیرې چې موته دې سپورټ وګو حل به تیرې چې موته د هرا د زندګۍ حال لګو اخلو حل به تیرې چې موته د هرا خواله لګرا شو هرا باجی اوس خوشاله کنه خوشاله ها سونه خوشاله ډیره خوشاله ا هرا باجی سبق وې کنه سبق لري سکول تری بوزو سبق سره شوق شته دي اوریدونکو د هیرا باجی ته مې چې سبق د نوم واغستو له حیرانه شوله او کنفیوز شوله چې لکه زه او سبق دا د مشرې په ذهن کې دا پرتره چې دا به څنګه سبق وای دا به څنګه سکول وای خو برحال موږ درالو پروګرام مسوکو بل پروګرام پورا کې جد الله پامان اوکے.